السلام علیکم دوستانو شبیلہ اشتر کے بسر گرال ازواد درک دا جنو دا کٹا خیلو ریکارڈ نکلن او پر دی ٹرم کی جکم دے مجینی خان ما مرحوم جوی دے پراز دے دے لطیب تے دے ترک دے ورور و دے شریف دے درک دا جکم منن بہت شوی دے تاریخ شکم دے چھی گیرہ دو ہزار ایکی سو پر دی ٹرم کی مجینی خان ریکارڈ نکلن مکبری نہیں اے جنو دے نہیں تے جات دے سیٹ دے غام دے پوٹ پر دی ٹرم کی مجینی خان درخت ہے اگے جنو دار او وتا بس منو نو کوم تو دا او بس خوشی خبر ادا دا جی اے اللہ تعالی دے ہر چتے دا سپیری دے پستا ورکنگ او بلا خبر ادا دا جی یا لا مو بخ پدوڑ تر تر سے تنا ہا بس نو دے مٹی مٹی رستو رستو دام رکھ لے سب آلے رتیری خالق گانا دا ٹیم کام دے کئی مل مزاز رسن جو درس درس تم گیا ہے خپل بن تے مو بہ ہلو تا کوی پلا روسے والے دوا ورتا کبھی خود بخا الے لگا تیز تیز رو سے ٹیم کام دے ہاں دیو بس 3 منٹ 2 منٹ
ټیم کم دی هغه ته کټنه ولا دیبل سایډ تر وړه ما ٹول خالق اور اغون دی راشی او دے درک جنازہ دے مولا دے مرحوم علی خان ٹٹار خیل جن کوٹ دی کلان سے تعلق ساتھی فراز دے اورور درک دے کم دے فراز دے اور طریق دے اور لطیب دے اورور دے دے اگے جنازہ و بس اللہ دے آگا دنیا و تخا کی پروتی با زکر جن مار گاگ دے دوستان و واسیتا ننشتا کچھ جنو دے کچھ جتواز سمیش دے دا سے آگا دے کم سے پاگے مانے تو سے سنگ بس بس مجھے جنازے تھا نا وہ جنازے نہ بات کرے ہاں حجی صاحب صاحب جنازے جو نتیجے تنفتے جوڑ ټول ته په دوه سلامونه چې څوک موږ ګوري تاسو کې ټول ته دوه سلامونه درک کې مړ شو هغه نه خبر شي وي الله دې یو بشي الله دې هغه د نوې خستا کی د نوې غجنه دا یو شو الله دې نور خیر پېښ کړي او چې څوک موږ ګوري ټول ته سلامونه الله مشلره بولاره چې هغه بارے چې ته لر بر پښتون دې پوره